آیات نمبر 79 نمبر آیات تے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا بہ ثمنا قلیلا فویل لهم مما كتبت ایدیہم وویل لهم مما یکسبون صدق اللہ العظیم. لفظی ترجمی تو گوری فویل للذین پس ہلاکت د پارا د ہغا کسانو اغا علماء د یہودو یکتبون الکتاب چلی کی تورات لرا بی ایدیہم پلاسون خپل سرا ثم یقولون بی وای خلق تا ھذا دا محرف کتاب چی دا مون بدل کرے دے دا کتاب تا اشارہ کئی من عند اللہ دا نازل دے دا طرف دا اللہ نا دا ولی وی ورتا لیشترو بہی دی دا پار چواخ لی دوی بہی پا دی کتاب سرا ثمنن قلیلا قیمت لگ فویل لهم اللہ وی پس ہلاکت تے لهم دا دوی دا پارا مما دا وجہ دا غنا کتبت ایدیہم چلی کی لسن دا دوی و ویل لهم او ہلاکت تے دا دوی دا پارا مما دا وجہ دا اغنا یکسبون چی دی گٹی پا دے سرا وقالو دا غا پنزم اڈل دا چزانت جنتیان ویلی وقالو اووی اغا تابدار او صاحبزادگان ادا اللہ نیزبین چزانت وی غیب وی چی لن تمسن النارو ہرگز ہچ شریبا ان رسیگی مونگتا اور دا جہنم الا ایاما معدودہ او که خام خا جہنم تلاڑو مگر او رزی شمیر کلی شوی دا با یو سو رزی تیرو چیا او دی یا سلویخ تی. قل اللہ وی اے محبوب دیتا او آیا چی دادا جنت تے کداران زانتا وی دیتا او آیا اتخستم آیا اخست دا تاسی عند اللہ دا اللہ نا پنیز دا اللہ عہدن وعدہ سپا کتاب دا اللہ کی دا تویلی دی اس دلیل دا سرشتا نو کدا خبر در تکڑی نو بیخو فلن یخلف اللہ ہچری مخالفت نکی اللہ عہدہو دا وعدی خپلی ام تقولون ام یا متصل دی یا منقطع دی چی متصل شی نو ام بے معنی دا سجا ام تقولونا یا وائی تاسو پا اللہ ما حق خبری لا تعلمون چی تاسو تے پتنشتا او کمون قطعشی نو بے بدس معنی شی ام تقولونا بلکی وائی تاسو علاللہ پا اللہ باندی ما حق خبری لا تعلمون چی تاسو تے علم نشتا اس دلیل در سر نشتا معلومات تا نشتا بالا نو دا بلا دی دا پارا رازی چی مخ کی کم دی زان دا پارا اس باتو کو ابا نفی کی دغا سے ندا دی وی چی مونگ با جنت تزو نو اللہ وی بلا دغا سے ندا بلکی من آغا چا قانون دا جہنم او دا جنت اللہ ذکر کئی چی چا دا پار جہنم دے چا دا پار جنت دے
بلکہ من کا سبا اغا چاچے اوک سیئتن بدی شرک کفریو کو یا گنہ اوکا او اغا گناہ برقرار دے پاغی باندے روانو چے و احاطت بہی خطیئتو او احاطو کا و راگیر کا بہی دی سڑی لرا خطیئتو گناہ دادا چے تر اخیر پوری لانو تر دے پوری چی ایمان نم پی خلاص شو نو اللہ وی پس فا اولائی کا دغا کسان چکم دے اصحاب النار خاوندان دا اور دی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہی پا دی اور دا جہنم کی ترغیب دا جہنم ذکر شو اس جنت ذکر کئی اللہ وی قانون دا دے جنت لطلو والا آغا کسان دی چی ایمان روڑے وی یو وعمل الصالحات یو نیک اعمالی کری وی نو اولائی کا دا مذکور کسان ایمان و عمل صالح والا اصحاب الجنہ خاوندان دے جنت تی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہ پا دی جنت کی داخل لفظی ترجمہ وا دینا مخ کے آیاتونو کی دا دریو ڈلو بیان او شمنگ پینزر ڈلی بیان کری وی پا تتمہ دا نوع ثانی کی او دی سر با نوع ثانی ختم شی دا درے میں ڈلی منگ بیان کری وچے دا آغا علماء دا یہود دی چاغی با پا خپل اللہ سنو باندے تحریف پا قرآن کی کولو او دی بدا تغییر و تبدل پا قرآن کی دو طریقوں سر کولو یو لفظی تحریفو یو معنوی تحریفو لفظی تحریف تا دی دو چی یو لفظ بے پاغی کی بدل کو بل لفظ بے اولی کلو یعنی چی در رجم حکم باو نو دیب اولی کلو چی پخر سور کئی و مخول تور کئی او دا ڈکو ہار و تواچے وی اگر زوی نو دا بے دا آغا چا دا پار دا بیانولو چی آغا با والا پیسی مخ کی نور کی نو بیا بے دا حکم دا اللہ بدل کئی نو اللہ وی فویل لهم حلاکت تی دا پار دا دی دا وجہ دا اغن چی لکی لسون دا دی دا دی لسنو با پخپلا باندی پا تحریف پا کتاب کے اوکا یا بے کمی اوکو نو آغا کمی بدو چی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم صفاتو آغا بے اویستتینا چی خلکو تا پتو نلگی چی دا آغا نبی آخر زمان دے بے با پیمان روڑی او زمونگا چی کم عزت و احترام پا مدینہ منورہ کی دے دا با بیا ختم شی یو دویم دا چی دا اللہ جل شانہو دا توحید خبری بچے کمی وی نو اب امتیس تی دا پیامبر علیہ السلام صفات او دا غرنگی دا اللہ جل شانہو دا توحید خبری دا بیتی استی نو دا کمی بے پکی کو یا بے پکی زیادت کولو دا دا دی چی کم دے اغا لفظی تحریفو معنوی تحریف دا دی دو چی لکلی بے یوسو او بیا با دی با مانا بدل کول دا دی مقصد او مانا دا دا نو آخی که بے امانا دا زان نجوڑا کا نو دا بے معنوی تحریف کولو پا مانا که بے تغییر و تبدل دغا علماء دا یهودو دی بدا چل کولو نو اللہ آیاتو نرو لگل چی فویل لهم فویل للذین حلاکت تی دا پار دا اغمولیانو دا یهودو او دا آغا علماء دا یہود دا پارا چی یکتبون الكتاب بی ایدیہم اللہ نسبت کو چی پخپلو لاسنو باندی دی تورات کی دی لکل کئی ثم یقولون بی خلق توی حازا من دا دا اللہ دا طرف نالد بس دا اللہ کتاب دا سوئینو دا بی سی دا پارا دا نسبت کولو اللہ وی دا دی دا پارا بی نسبت تا اللہ کتاب تا کو چی دی پاغی باندی قیمت واخلی او قیمت تا اللہ سمنن قلیلہ ویلو لگی ہوئے زکا کدی دیر ہر سمواخلی نو دا آخرت مقابلہ کیا اگر قلیل دے و لگ دے دا اللہ دا حکم دا بدلوالی مقابلہ کی کدی تمام دنیا مواخلی نو اللہ وی اگر قلیل دے لگ دے ختمی دن کی دے فنا کی دن کی دے اس ٹیم نہ دے اللہ دوبارہ تاکیدن ویچی فویل لهم مما کتبت ایدیہم وویل لهم مما یکسبون وقالو دیکی اگر پنزم ڈلیتا
دغه سلورمه ډله وا پنځمه ډله هغه وا چې هغه ځان ته نیازبین ویلي چې مونږه د انبیاله مسالم اولاد یو او مونږ الله تا ګرانیو نحن ابناء الله واحباؤه مونږ د الله ډیر نیازبین یو او د پیغمبرانو اولاد یو نو مونږ به چې کم دی هغه جنت ته ځو ها جنت ته بزو او کبیا مونږ جهنم ته ځو نو سورزله بزو یا اورزله او یا سلویخ تو رزله نو د سلویخ تو رز خبره چې کوم کول نو هغه کولا چې پلار نیک زمونږ نیکونو چې کم د سخی عبادت کړو سلویخ تو رزی نو هغه سلویخ تو رز به مونږ ته سزا ملاویږي نو الله وی ښا ګنا اغي کړی دا او سزا به تاسو له در کومه دا عقل منی ګنا پلر نیکونو کړی دا او سزا به تاسو له در کومه نو چې دی دا نسبت کوي چې مونږ پلر نیکه چې کم دی د سخی عبادت کړی نو دا غي په وجه به سلویخ تو رز به مونږه جهنم کې تیری کو او بیا چې پاک ساک شو بیا به جنت ته ځو یو خبره دویم روایت چ جنت ته خو بزوزو مونږ خو جهنم زمونږ د پاره نه دی مونږ پاک خلک یو ځکه د انبیاو په اولاد کیو مونږ سیو پاک خلک یو او جهنم ته به هغه خلک ځي چې د ګناهونو نه ډکی نو مونږ خو پاک خلک یو د پیغمبرانو اولاد یو نو مونږ به جهنم ته نه ځو لن تمسن النار هیڅ چیرې به مسنه کې مونږ را اور او کنه بیا مونږ جهنم ته لاړو نو اور ازې به تیرو او دا اور ازې ولي وای چې د تمام دنیا وخت کم دی او زره کال دی نو د هر زر مقابله کې به مونږ یو ورځ په جهنم کې تیرو بقایا چې پاک شو بیا به جنت ته ځو الله وی ښا دا خبر هم کوم زینه زده کړې ده او ښایي راته یو دلیل کنه که په قرآن کې دی نبی آخر الزمان ته داسې څه آیات راغلي وي چې د دې ته به یو اوه ورځې او څلوېښت ورځې به سزا ملاویږي بیا به جنت ته ځي یا په تورات کې تاسو ته چرته داسې څه آیات دلیل تاسو ته راغلی وي یا یو پیغمبر موسی علیه السلام عیسی علیه السلام یا نبی آخر الزمان تاسو ته پخلی ویلی وي چې تاسو به صرف ورځ یا څلوېښت ورځې جهنم کې تیروئ باقی به تاسو جنت ته ځئ دلیل وښیئ او که تاسو په الله وایئ نو الله خو مخالفت ته خپلې خبرې نه کوي نو کتا سوئے چې الله ویلی دی نو الله به لازمان یا به په یو کتاب کې ودته ویلی یا به یو پیغمبر په واسطه ویلی نو او خی هغه دلیل نو چې دلیل نشتا نو ام تقولون بلکې تاسو تړی په الله باندې هغه خبرې لا تعلمون چې تاسو ته پته نشتا یا وایي تاسو په الله باندې هغه خبرې چې لا تعلمون تاسو ته علم نشتا دی دته معلومم ندی خو په الله دروغ تړی نو الله وی چې دا تاسو ځان د پاره جنت خاص کوي چې مونږ به جنت ته ځو مونږ به اور د جهنم نه مسکای نو الله وی دغه سینه ده بلا بلا سمانا دغه سینه ده سو دغه سینه ده لکه څنګه چې دی وایي بلکې خبره دا سیدا دغه سینه ده بلکې خبره دا سیده ده دی بلا معنا دقه ده بس ده دغه سینه ده بلکې خبره دا سیده من کسب قانون دا دی الله سوی قانون دا دی چې جهنم د هغه چا د پاره دی چې چا کفر او شرک وکو او بیا هغه ته مرګم په حالت ته کفر او شرک کې راغ دی به همیشه تر همیشه په جهنم کې یو دویم کد ګنا وکا گناہی کبیرہ اوکا او بے گناہ کولا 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 تر دی پوری چی دے ور پسی دا ایمان نم ور پس اخلاص شو او بے وطا دتا چکم دے پا حالت تا با ایمانے کے مرگ رالو نفولا ایک اصحاب النار فیا خالدو دیکھیں آنگا کس نہ دے داخل چی گناہی کبیرہ کڑی دا توبہ نہ دے ویسنی او دتا مرگ رالو او مر شو نو دتا با سزا پا جہنم کی ملاوی گی خو انجام کار به دی جنت ته ځي دا زموږ عقیده ده
چې د ګناه کبیره کړي د ګناه صغیره کړي دا د کلمه د لا اله الا الله ویل دا نو دا غي نو ورستو بده د ګناهونو د صفای په وجه د پارا چې د په جهنم کې صفاشي جهنم کې بتیریږي اوس د الله خو خدای چار سمره وخی پری دی بیا دا غي نو ورستو چې د الله خو خشي بیا به جنت ته بوځي زی و جنت ته بزی بل اخر اول الذين امنوا وغه کسان چې ایمان راوړې دي او عمل صالح کړې دي نو الله وي دغه کسان خاوندان د جنتی دی به همیشه په جنت کې الله دې زموږ استاد ټول نصیب کړي الله دې موږ ټول په جنت کې یوځي کړي خوال تک به ګورې بیا دا خوبونم نی او دا سبقونه بم نی نه به روجی وي نه به عبادتونه نه به منځونه بس ګورې دلته زیدي دلته بسان ستړي کو کزان ستړي کو کنه نو دا زیدي بیا په جنت کې کيو سړې ډیر وای کنه یو سړې مرشي د مرګ نه پس وای الله ز پتا فدای مو ز پتا قربان بس زما دا لاش یو سی بیت الله شریف کې کی دی اوب تر قیامت پورې و پروت ز پ الله قربان د مرګ نه پس قرباني نه قبليږي نن اورس کوم دا نن وخت کوم مون سره دی دا د عمل د پاره دی الیوم عمل وغدا حساب سبب چې کوم دی به حساب کتابی نن د عمل اورز د مون سره چې کوم اورز کوم وخت الله را کړی دی بس دا زموږ استاد د پاره دا نیک عمل دی دی کی اشاره دی طرف ته دا چې يهود کوم خباستونه کولو دی سيزونو نتا سوزان بچ او ساتي کم گناهونه کړی دي دا غینه مونږ توبه او باسو او د نیکو اعمال چې کم دي هغه ته سبقت او هغه ته چې کم دي جلتی وکړو د مرګ نه مخکې مخکې مونږ خپل ځان مرګ ته د مرګ نه مخکې مخکې مونږ د هغه د پاره تیاری وکړو اوس نن الله مونږ ته چې کم دي دا وخت را کړی دي عمل صالح د ایمان سره عمل صالح الله بار بار وای ان الذين امنوا وعملوا الصالحات دا اعمال صالح جنت ته هم ایمان والا اخر امزي لیکن دا عمل صالح درف درجات او د اوچتو بلډنګونو درجو د پاره دا عمل صالح تی چی اعمال صالح او سرا ستا چې کم دی اغه درجی په جنت کې اوچتی شي الله دې زموږ استاد سو اعمال صالح مقبول وګرځي لفظي ترجمه ته وګورئ فويل للذین فسلاکت د پاره دا کسانو یکتبون الکتاب چی دیلی کی کتاب لرا چی تورات تی بی ایدیهم پلا سنخ پلو سرا دا مبالغه دا پدی که خوا یعنی یقینا دی دروغ وای خوا ثم یقولون بیا دی وای عام خلقو تا بیا دی وای هذا من عند اللہ دا دا طرف دا اللہ دا دی دا منزل محرف کتاب اغیط نسبت کئی چی دا دا طرف دا اللہ ندی دا ولی وی لی اشترو دی دا پارچ دی واخلی بیهی پا دی سرا ثمنن قلیلا قیمت لگ قیمت لگ واخلی خوا فویل لهم پس حلاکت تی لهم دا دوی دا پارا مما دا وجه دا غنا کتبت ایدیهم چلی کیلا سنا دا دوی وویل لهم او حلاکت تی دا دوی دا پارا مما من ما من پکه اجلیه دی خالی اجل کس بهم د وجه دا اغنا یکسبونا چی دیه گٹی پا دی سرا کسب کئیه گٹی پا دی سرا پینزم خامس اغا ڈلا وقالو وای دوی لن تمسن النارو هچری با مسنکی مونلرا اور د جهنم الا ایام معدوده مگر اور ازیش میر کړي شوی بحسب عبادتهم العجل په اعتبار د عبادت تدید سخی سرا ایا چې کم دی په اعتبار د اغه سره چې دی کوم اور از تیر کړي دی په دنیا کې یا سمر عمر مونږ تیر کړی دی دا غ عمر موافق به مونږ ته سزا ملاویږي باقی به مونږ جنت ته سو دام پکې یو قول شته الله وی قل وای محبوبا دی ته وای اتخذتم
آیا اخستے دا تاسو اتخذتم عند الله پنیز دا اللہ یعنی پنیز دا اللہ تاسو عهدا نس وعدا تاسو وعدا اخستے دا یعنی اللہ تاسو رس وعدا کڑی دا پا کتاب دا اللہ کی یاد یو پیغمبر په واسطه سے دلیل نقلی تاسو سره سشته دی سو ثبوت نو کوي نو فلن یخلف الله هرگز چهچری مخالفت نہ کوي الله پاک عهده توادی خپل نه الله مخالفت نہ کوي ام چدا اوس متصل شي یا وایی تاسی ام تقولونا یا وایی تاسی علی اللہ پا اللہ باندی ما حق خبر لا تعلمونا چی تاسو تے علم نشتا تاسو معلوم ندی یا امی منقطع دی بلکی تڑی تاسی پا اللہ باندی دا قول چی سلا علی راشی بے پمانا دا بہتان سرا دا تڑلو سرا بلکی تڑی تاسی پا اللہ باندی ما حق خبری لا تعلمونا چی تاسو تے علم نشتا او معلوم نہیں تاستا دغا سی ندا بلکی دا سی دا دغا سی ندا بلکی دا سی دا من کا سبا اغا چاچوک سیئتن کفر او شرک و احاطت بیہی نکر ذکر دے خوا نفرد کامل تینا کفر شرک مراد دے مطلق ذکر دے نو شے چے ذکر شے مطلق نو صرفی کی گی فرد کامل تا و احاطت بیہی اورا گیر کی دلرا احاطو کی بیہی پدے سڑی سرا خطیعتو گناہ دد نو فولائی کا نو بے سلف دا توفیق شی خواہ فولائی کا پس دغا کسان چی دی اصحاب النار خاوندان دور دی دی با ہمیشہ پا دغا اور کی یو تفسیر داؤں دی من کسبا اغا چاچو کو سیئتن گنا لرا و احاطت بیہی او احاطو کا پا دسرا خطیعتو گنا دد یعنی قصدن دا گناو کا یہ حلال اگنلا نو بیے پا دی سر دے چکم دے فولائی کا اصحاب دی سر کافر کی نو دغا کا سانچی دی اصحاب النار خاوندان دور دی ہم فیا خالدون دی بامی شی پا دی اور دا جہنم کی والذین آکسان آمنو چی مانی روڑے دے یعنی ایفا بلاہ دکڑے دے ایمانی روڑو بیے امتصال دا اوامرو کئی وعمل الصالحات یو نیک اعمالیو کب نیک اعمال کئی خواہ نو اولائے کا دغا کسان چی دی اصحاب الجنہ خواندان دا جنتی ہم فیا خالدون دیبا ہمیشہ پا دی جنت کے اللہ عزم کو صرف طور نصیب کی الحمدللہ رب العالمین والآخرۃ للمتقین